ها یو ملګری و پلار وله واده وکړو سړی کار روزګار نه کوي راشه واده وله وکړو نو چې ته کار به شروع وکړو عمران واوره نو چې کله وله واده وکړو نو بس سړی د هغې نه نور هم پاوته سر شو پلار ورته یو ورځ وویل لکه خدای دې غرق نه کړی که اوس مې دله واده م وکړو چې کار کوو چې څه مزدوري کوه څه لاس او خپې غځوه دی و پلار ته وایي یاره دا چې وایي دا دنیا په 19 کې و په 19 کې ده دا چا شل کړې نه ده ورته وایي ځم طلاقه نو ته خو 19 کې ساته تا خو 19 طرف کوزه کړې په یو ځای کې دغسې واده پروګرامونه دی کسانو ډزې وکړې نو بس کوم کور خوا کې چې ډزې وکړو نو په هغې نه اوس سړی داسې په ناڅاپۍ کې وارخطا راووتو خدای مو غر که تاسو داسې وکړم ستاسو داسې وکړم تاسو ډزې وکړې نو ډېر زیات وارخطا شوی نو دی رقم ته وګوره ستاسو د لاسه چې کوم دی نو زموږ د غوا بلډ پریشر ختلی او ښځې مې ټول پړې وشول د یو کس ښځه مړه وه نو زما په شان یو انپړه ملګری خواله راغی نو ورته وایي چې هلکه دا ښځه دې په څه مړه هغه ورته یاره په پریګننسي اوهو دا خو ډېره سخته بیماري زما نیکه هم پې تېر کال مړ او بخښنه غواړم خو یو هلک جینۍ پسې روان نو کله ورته وایي کمیس دې مزېدار دی او کله ورته وایي لوپټه دې مزېداره کړې یو ټایم کې ورته وایي دا سینډل دې ډېر مزېدار دی نو هغې سینډل ته لاس کړو ویې باسم درپسې ورته وایي نه دی نو خو دې پړتوب ډېر مزېدار دی خواښې که یو هلک تلی و نو خواښې وایي چې یاره چرګ ولالاډ کړو دی ورته سات په سات وایي نو بس ما لاله و خرچه مه کوه ما لاله و خرچه مه کوه خواښې ورته وایي زویه مونږ د دنیا چرګان دی دا یو به داسې وګڼو لکه دا چې ګیدړ خوړلی هلکه اول دې نه مخکې دا ټیک ټاک بند شوی د هغې پسې مې یو څو کړۍ لیکلي دي چې غیر دینه خو پرېږده مسلمانان لیونې شوي غیر دینه خو پرېږده مسلمانان لیونې شوي بنې کو ټیک ټاک ټول انسانان لیونې شوي غیر دینه خو پرېږده مسلمانان لیونې شوي جنکې ورلټولې د نظر نه پناه کړي جنکې ورلټولې د نظر نه پناه کړي راشئ کنه خلکه هلکان لیونې شوي بند کو ټیک ټاک ټول انسانان لیونې شوي ایمانونه یې د خلکو لټول تتر بتر کړي ایمانونه یې د خلکو لټول تتر بتر کړي د خلکو یې روجه کړه شیطانان لیونې شوي بند کو ټیک ټاک ټول انسانان لیونې شوي ها اوس بیا په بابوجي لږ راوتړو هلکه بابوجي دا خو د عمران وعده دی ښه ډېر ناکاره ځان دی وله را رسولی دی خو ځان پکې چېرته سیټ ته که دا کیمرامینان راغلي چېرته دې توی زوینه کې توره بوجه یم در سره د وریجو دپاره حاجر لنډو وایي چې یاره خرش زما په خیال تاله دې واده له راتلل ښه نه شو او خو جر لنډو یار شی چغه وایي سړی وایي څه چلو شو یاره خرش زما په خیال تاله دې واده له راتلل نه دي پکار خرش پرش ولې جر لنډو په ما دې دومره اعتبار نشته پتا مې اعتبار شته خو ستا په دې شنه خېټه مې اعتبار نشته چېرې وته وایي او که نه وته یې مور سره ده بیا آواز دی چې وای بچیا هغه جنکو ته مې ویلو وړه ما غېږې څه چل بدله وکړمه خو داسې خلک یې ودرولې دی د مارانو ته مې اشارې مې ورته وکړې زه یو ته مې پکې سترګه مې واله چې څه چل وکړه خو یا بچه پته نه لګي نو اوس نه پوهېږي څه ورسره وکړمه هغه جنکۍ به دقسې وږې پاتې شي وړې مې نه وغږلې अरे उसका रोना अच्छा नहीं लगता यार अरे उसका तो हंसना सही लगता है यार हाँ अरे
अरे तुम कहते हो कि चला जाओ यहाँ से, अरे चला जाऊंगा, लेकिन इमरान ने यहाँ पर जितना खाना पकाया है, अरे उसके बिना, खाने के बिना मैं कैसे चला जा सकता हूँ? उसमें तो एक देख हमारे लिए पका हुआ है यार। मूर्ति लग रहा उतारा। हाँ यो बोलो, हाँ फ्रेश प्रश्न। ओहो वळू के शेदून ना करे तंगा वली के पिते पिते हाँ बया मग यो वीडियो जोड़वल में पागे के जमाना मासूम किरदारो नो आ किरदार के मां दस आवाज कळो ना मलगरी तवे मच जोता ता गाना हम कना नो गाना सदस्य हुए ذكي أواد مدرسي وورما فما خليد دن كدن راضي أو يقربا أنا وإذا بس اندر غالي جوني كمان दोबारा बदल गया राजम खां।